مقدمه دیگر که من میخوام عرض کنم این است که ما چرا ما یک خاصیت عجیب و غریب داریم که از غم یک دیگر شاد میشیم؟ چرا ما یک خاصیت عجیب و غریب داریم که 30 میلیون افراد کشور را حتما مزدور یک کشور دیگه میدانیم، حتما جاسوس یک کشور دیگه میدانیم؟ هر کسی که با ما مخالف بود او را حتما جاسوس یک کشور میدانیم، هر کسی که با ما مخالف بود او را حتما جاسوس یک کشور میدانیم. به این حساب 30 میلیون جاسوس ما داریم. ممکنه نباشن، ممکنه جاسوس نباشن، ممکنه حرفی که زده باشد نظر خودش باشد. و بعد همه پاکستان و ایران و آمریکا و فرانسه و آلمان بعضی کسا رو جاسوس هم قبول نمیکنن. اونا خو مفتخورا رو یک افغانی نمیدن. چرا ما حرفی هم دیگر رو نمیشنویم؟ چرا ما حرفی هم دیگر رو نمیشنویم؟ چرا ما حتی از کشتن همدیگر لذت میبریم؟ چرا ما مرده خود شهید اعلان میکنیم و مرده همسایه خود مردار میگوییم؟ چرا این ملت همه میکشد؟ چرا در خون ملت تشنه هستیم؟ چرا در خون ملت تشنه هستیم؟ در نمروز از یک فامیل 18 نفر کشته حکومت، در از یک فامیل 3 طفل در یک قبر گذاشتن. در بامیان شما دیدید، در بدخشان میبینید، در اروزگان میبینید، در هلمند میبینید، در ننگرهار میبینید. چه وقت ما از خون ملت خود سیر میشویم؟ در 336 روز ولسوالی میکشن، طالب میکشد، داعش میکشد، حکومت میکشد، قماندان مسلح میکشد، قماندان مسلح غیر قانونی میکشد. کی را میکشد؟ نه اینکه کلانا را بکشن، بزرگا را بکشن، وزرا را بکشن، والیا را بکشن، جنرالا را بکشن، رهبرای جادی و چپی را بکشن، و ملت گریسته بیچاره را میکشن. تا به کی؟ چرا ما هیچ وقت سیر نمیشیم؟ مشکلی که من مطرح میکنم، اگر قانون های مراعات کنید، 2 دقیقه وقت دارم چون تحریری میسپارم، مسئله قطع مدد ماشی ټول تعالی ته سلامونه او احترامات وړاندې کومه. چون دا وخت کې خو موږ رئیس صاحب موقت حکومت غواړي، خو زه دا وایم چې رئیس صاحب جمهور ته دومره بې پروايي کنه د تالار د پارلمان وکیلانو نه، چې د سالی او د رحماني له لاسه هغه د اوس چیغې وایي چې موقت حکومت غواړم. دا که دوی ترمنځ خلافت نه وای، رحماني صاحب موقت حکومت نه غوښته. چون د دوی په منځ کې اختلافات دي، وطن ته اور اچي. رئیس صاحب رحماني، تا ته معلوم ده چې په دې نظام باندې موږ څومره قرباني ورکړي، څومره شهیدان او زخمیان هم ورکړي. تا خو یو زوی ده کله په لندن کې، کله په کاناډا کې، او کله په دوبۍ کې. ته د افغانستان خوار ملت نه خبرې چې ته غږ کوې چې زه موقت حکومت غواړم. بل رازم استانگزی تا استانگزی دیدی وروس لبایرغ نپا ما غاک کهی چه غنی دی استیپا ور کی دا صلاحیت دی غنی نده چه غنی استیپا ور کی دی تا اولاس رای ور کده دی زلو پا بینوی رای ور کده دی سر پا بدال رای ور کده دی بایرغ نیا تل لسکال قربانی ور کده دا نا دا سی پاسانه اینه کی گی چه چوز را چی گی گی او کل توای چه تما تسلیم سا نو رحمانی صاحب د دغه خبر وضاحت به ته ورکوې دې ټول تالار ته چې ته په کوم اساس باندې د موقت حکومت دې پاکه او غواړې. خو تاسو تر منځه چې زه څومره ګورم، تا هغه ورځې ویلې چې ما نه تیلو قرارداد شته، نه د یو څه قرارداد نه لرم. خو تا او د امرالله صالح تر منځه دغه اور چیک سوی د امرالله صالح له خاطره ته دا ټول وطن ته اور ورکوې چې ته موقت حکومت دې پاکه او حمایت کوې. خبرې موږ اورېدلي، دغه تالار ته یا وضاحت ورکړه او یا ووایه چې موقت حکومت ما بالکل تایید کړی. که چېرته ته موقت حکومت تاییدې، دغه چوکۍ بیا د تا نه ده.
دغه ولس په دې بیرغ باندې قرباني ورکړې یا تلس کال دې نظام ته نر او ښځو به قرباني ورکړې ده. نو تانه مې جدي غوښتنه ده چې په امتیازي اخیری وخت کې د دې وضاحت ورکړه که چیرته که تا کړې مې دا خبرې صحیح ده او که دې نه یم کړې. بل رئیس یا به جمهوره تا ته وایمه چې دا وګوره د ولس کور ته ته په عزت نه ګورې. نن دې دغه حالات ده چې یو طرف ته سوله بل طرف ته دغه د پارلمان درته چیک سوی په ناچیزو خبرو باندې. نو رئیس یا به جمهوره که ته غواړې چې دغه جمهوریت سر ته ورسه د ولس کور ته احترام ورکه وخت ورکه یو ادرس ورته وټاکه چې دغه میاشت کې حد اقل دې وکیلانو سره ته وګورې. دا یې تا توره ده ډال دې د پارلمان که ته یې ولس کور ته عزت ونه کړې تا ته هیڅوک هم عزت نه کوي. څنګه تاسو ته موږ رایه درکړې همدغسې تا د خلاف. محترم خالد اسد، بسم الله الرحمن الرحیم. وکیل صاحبانو، رئیس صاحب او آیت اداري وکیل صاحبانو، ټول سهارم په خیر. زه یوه موضوع غواړم لږ وضاحت ورکم. پرون دې کمیټه کې زه ومه په دې چې په دا یو نفرو کې یو زه ومه. رښتیا هم کمیټه کې چې کله مطبوعاتي کنفرانس شروع کیدل بې له دې چې له موږ سره مشوره وسي هغه څه رئیس صاحب سره لیکلي وو هغه یې وویل. او وروسته یوازینی زه وم چې کمیټه کې مې اعتراض وکړ چې رئیس صاحب هره موضوع چې راځي باید ټول مشوره پرې وکړو ټول خبره پرې وکړو د هغه نه بعد وویل سي. ولې متاسفانه دا هر څه چې وویل دا رئیس صاحب او رئیس صاحب په اخر کې په جنبندي کې دغه وضاحت ورکړي چې څه وویل. په دې چې کمیټې له ادرس نه له یو غړي سره هم شروع خبره نه وه سوې. راسن راغی مطبوعاتي کنفرانس شروع سو او خپل خبرې وکړې دغه مسئولیت چې هر څه ورځي رئیس صاحب ته. ما دا اعتراض هم کړی چې موږ په قانون اساسي کې دا صلاحیت د نظارت لرو. موږ چې ورزو باید له هغه چا سره نظارت وکړو هغه د افغانستان حکومت ده. نه موږ بله طرحه ورکولی شو نه یې موږ صلاحیت لرو او نه دغه صلاحیت تالار موږ ته راکړی ده. دغه موضوع تیرې ورځې په ارتباط باندې چې موږ وضاحت ورکو. بله موضوع رئیس صاحب یو شی باندې زم باعث یو افغان باعث یو څوک چې ولس ټاکلی یم او دې کور ته راغلی یم. خیر که شورا امنیت ولاړ له حکومت سره نن زما جنجال د بودیجې په سر موږ دښمني نه لرو. موږ د یو نظام لاندې د یو چتر لاندې دلته مامورین که ویني او اساکر چې ویني دا ټول حکومت موتاده دي. موتاد ساتنې دپاره دلته ساتلی دي رالیږلی دي چې موږ نه حمایه وکړي موږ ته کار وکړي. موږ یو دولت ده یو حکومت ده یو بیرغ ده یو کور ده یو کلی ده یو افغانستان ده. مګر همدا که ووایه چې یو څوک یوه خبره وکړي د پاکستان او تور ته شي نو تا د شورا امنیت د پاکستان او د شورا امنیت د دواړو پرتله کول دا ظلم دی وطن سره ده د خاورو سره ده د دې ولس سره ده دغه امنیتي ځواکونو سره ده. دغه شی لطفا دغه د تا په شان کې نه ارزي. دا خبره د دې وړ نه ده چې ته داسې خبره هغه ځای نه چې ته د دې خلکو نمایندګي او سپیکر یې او له هغه ځایه دا خبره کوي. رئیس لطفا دغه خبره هم بیرته اصلاح کوي. بله موضوع لکه دوستانو چې یاده کړه د مصالحې عالي شورا رئیس څه کوي. ډاکټر عبدالله په څه شي اخته ده؟ هغه فقط ټوله ورځ له هنرمندانو سره ګوري. آیا یو ورځ راغی دلته شورا ملي له ولسي جرګې له استازو سره وکتل؟ څو وخت راغی؟ دی خو مصالحې عالي شورا مسؤول ده. ولې رانغی؟ ولې پوښتنه نه کوي؟ ولې طرحه نه وړاندې کوي؟ ولې د طرحه نه شریکوي که هر څه وي په دې مملکت کې روان وي؟ خدای مسؤول ده. کله چې بل څوک مداخله کوي وروکي بیا ورته وایي دغه دی ما په کارو کې مداخله کوي. لطفا د وطن دپاره د وطن دپاره ډیره زیاته قربانۍ ورسوې ده. خولې مو وړې دي غټې خبرې باید نه دی راوباسو. هغه خبره وکړو چې جای ولري. هغه خبره وکړو چې د وطن او د خلکو په درد وخوري. وسلام.